ابو بکر څوک دی؟ قرآن اعلان کوي اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. نو د حضرت ابو بکر په شان کې حضرت صحابه کرام څه فرمایي؟ محمد رسول الله اول واری راځي و چاته؟ حضرت ابو بکر کور ته. حضرت ابو بکر صدیق ته وایي چې الله تعالی ماته د هجرت حکم کړی دی. حضرت ابو بکر ورته وایي چې د الله رسول ما به نه کېد سره ملګری. ډېر په زارۍ باندې ورته وایي محمد رسول الله وایي ته زما ملګری. چې کله یې دا خبره ورته وکړه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه وژړل. حضرت عائشه فرمایي چې ما تر اوسه پورې داسې څوک نه ولیدلی. زما خو دا خیال و دا څوک چې زاړي دا به د غم په خاطر زاړي، لیکن دا زړه کله کله د خوشحالۍ په خاطر ومي. حضرت ابو بکر د خوشحالۍ په خاطر وزړل چې نن مې ملګرتیا له چا سره شروع شوه؟ نن مې ملګرتیا له محمد رسول الله سره شروع شوه. نو حضرت ابو بکر څه ورته وایي؟ الله تعالی یو غټ صفت کې ایښی دی او تر ایمان راوړلو وروسته تر ټولو غټ صفت چې دی هغه سخا ده. حضرت ابو بکر خو په دې خبر دی چې محمد رسول الله هجرت کوي. تر دې 4 میاشتې مخکې یې 2 اوښې اخیستې دي او هغه یې په ځان ته یو خوندوره دانه باندې په ښه خوراک باندې مړولې. محمد رسول الله ته وایي چې په دغو 2 اوښو کې ستا کومه یو خوښي هغه اوښه در واخله ده، ما تا ته هیبه کړې ده. محمد رسول الله وایي هیبه کوم یې نه، زه یې دغه نه غواړم، ما ته بې قیمت راشئ. محمد رسول الله سي دا ورته وایي د قیمت خبره ورته کوي، په دې خاطر یې ورته کوي چې هجرت خو یو ډېر عظیم سفر دی چې محمد رسول الله وایي زه په خپلو پیسو باندې په خپل سپاري باندې هجرت وکړم چې ما په خپلو پیسو باندې اخیستی ځکه په دې کې ثواب زیات دی. نو یوه اوښه د ده ده، یوه اوښه حضرت ابو بکر واخیسته، یوه اوښه محمد رسول الله ته هیبه کړه. هغه ول هیبه نه سي قیمت بیا درکوو. نو په روایاتو کې راځي 400 درهمه قیمت یو. نو حضرت ابو بکر او محمد رسول الله له کور څخه راوځي. دا د شپې حالات دی. راځي و غار سور ته. غار سور ته چې کله راورسېدل بیا حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته فرمایي پر لاره باندې سر روان دي. دا یو عجیبه کیفیت ده. روایاتو کې راځي حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه فوراً اول واري مخ ته ولاړ سي، بیرته شاته پر شا باندې راسي، بیرته پر راسته طرف باندې ولاړ سي، بل بیرته منډه کې چپه طرف ته ولاړ سي. محمد رسول الله پوښتنه ځینې کوي چې ابو بکر دا څنګه حالات دي، دا څنګه کیفیت ده چې ور پر مخ باندې ولاړ سي، بیا پر شا باندې ولاړ سي، بیا راسته طرف ته سي، بیا چپه طرف ته سي. دی ورته فرمایي چې زه په دې باندې بیریږم. داسې نه اول واري په سوچ کې دا راسي چې دشمن به مخ ته ناسي کمین به نیولې، زه مخ ته ولاړ سم همداسې کې وار کوي پر ما به لګېږي. بیا دا سوچ را سره راسي داسې نه دشمن د شا لخوا حمله وکړي، فوراً شاته ولاړ سم. بیا دا سوچ را سره پیدا سي داسې نه د راسته طرف لخوا حمله وکړي، بیا راسته طرف ته منډه کوي. محمد رسول الله وایي ای ابو بکر ستا دا خیال دی چې دا وار اول واري په ما وسي، زه شهید سم ته شهید سي او زه پاته سم. حضرت ابو بکر ورته وایي اوس ما دغه خواهش دی چې داسې نه و تا ته یو تکلیف ورسېږي. الله تعالی څه فرمایي اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. چې کله دوی و غار ته شوه سو هلته پر ده باندې یو څه ویره وله، ویره د دې شي وسي داسې نه کفار وویني، داسې نه محمد رسول الله باندې خبر سي. دې چې کله و دا غار سور ته را رسېدل له هغې خوا څخه یو ځوان را روان دی، دوی دواړه یې ولیدل. لیکن دغه ځوان له غار سور له طرفه د محمد رسول الله پر کور باندې رالی چې ویې کتل ابو جهل دی او له هغه سره 14 ملګري نور دي. دا ټول پر دا شاوخوا پر کور باندې راګرځي. پوښتنه یې ځینې وکړه ستاسو دلته څه کوئ؟ وایي موږ خو د محمد رسول الله و قتل ته راغلي یو. هغه وایي محمد رسول الله دلته چېرې دی؟ هغه ما هلته ولیدی. فوراً ابو جهل او څوک هغه د ده چې کوم ملګري دي اول وارې د ده خبره و زړه ته نه ولوېده. تر سهاره پورې دا کسان پر د ده پر کور باندې راګرځېدل. چې کله سهار سو له هغه بسترې څخه حضرت علي رضی الله عنه راووځي او هغه کم امانتونه چې محمد رسول الله ته عربو ایښي وو هغه امانتونه یې هر چا ته پر ورسول. له حضرت علي څخه ابو جهل پوښتنه کوي چې محمد چیرې دی؟ دی ورته په محمد باندې نه یم خبر. دی ته هغه د ځوان خبره په یاد ورله چې د شپې چې کوم ځوان تېری دی هغه خو موږ ته وویل چې محمد ما پر لار باندې ولیدی. فوراً ټول پسې روان سو، یو طرف ته ځي، بل طرف ته ځي، بل طرف ته ځي. حتی و دغه کفار چې د محمد رسول الله د قتل اراده یې کړې ده و غار سور ته راورسېدل. حضرت په روایاتو کې راځي چې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وویل وایي که چیرې دغه کسان و خپلو پښو ته وګوري موږ به وویني، خاص د هغه غار په خوله کې ولاړ دي.
لیکن د الله تعالی فیصله ده. په دې وخت کې د عنکبوت په نامه سي موږ تاسو یې غڼې بولو، داسې په څنګو کې راځي دا ټالونه چې جوړوي، فورا دغه غڼې راځي پر هغه غار باندې خپلې جالۍ جوړې کړي. نو دوی سرالو چې ویې کتل وایي که چیرې په دې غار کې دی و نو د جالۍ څه وخت جوړې سوي دي، دا جالۍ خو داسې فورا نه جوړېږي، دا خو په ډېر وخت باندې جوړېږي. نو هغه غار ته نه دي ورشوه سوي. لیکن حضرت ابوبکر په سوچ او فکر کې یو څه ویره پرته ده. الله تعالی دا آیات نازل کو، اذ هما فی الغار، کله چې دوی دواړه په چا کې و، په دې غار کې و، اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. نو محمد دغه آیات سره نازل سو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم و حضرت ابوبکر صدیق ته فرمایي چې ابوبکر بیریږه ما او تا یوازې نه یو، له ما او تا سره دریم الله تعالی دی. لکم چا سره چې الله تعالی ملګری سي هغه ته بیا د دنیا یو څوک هم تکلیف نشي ورسولی. نو محمد رسول الله شپه په دغه ځای کې تېره کړه. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یوه ورځ او یوه شپه زما د زندگی تر ټولو عباداتو بهتر دی. په هغو شپو او ورځو کې کومه شپه شي؟ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي هغه شپه چې ده شولې ده او د خپلې زندگی ګوره. حضرت عمر فاروق فرمایي چې پر څو میله په زراو میله مځکه باندې د بادشاهي راغلی ده، قرآن د ده پر مشوره باندې آیاتونه رانازلېږي. هغه شخصیت دا وایي چې زما د ټولې زندگی عبادت د حضرت ابوبکر له یوې شپې سره نشي برابرې دی. هغه کومه شپه ده؟ هغه دغه شپه ده چې محمد رسول الله سره یې په غار کې تېره کړې ده. هغه کومه ورځ ده چې زما ټول عبادت د ټولې زندگی عبادت د حضرت ابوبکر د یوې ورځې تر عبادت بهتره ده. هغه ورځ وسې کله محمد رسول الله له دنیا څخه رحلت وکړو او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د محمد رسول الله په هغه حکم باندې د په فیصلو باندې د په صورت او سیرت باندې هغه رقم ټینګ ولاړو.